اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل۔ سورۃ الفیل مکی صورت تے دے دا نم دا اول آیت نا ماخوذ دی فیل اتی تے ویلی شي۔ د دې صورت فضیلت کې یو موضوع حدیث نقل له موضوعی تفسیر ثعلبی لګلی دی، من قرأ سورۃ الفیل اعفاه الله ایام حیاته من الخسف والمسخ۔ چا چې سورۃ الفیل لوستو الله به دې ټول عمر بچ کی د خسف او مسخ نه۔ خسف نظمکه کې ټومبل منډل او شکل روانول۔ علامہ خفاجی لکی په حاشیه د شهاب کې دا روایت موضوع ده، دا منګړت ته وي۔ ورستو سورۃ الہمزہ سره د دې تعلق ده، ربط او مناسبت۔ سورہ ہمزہ کے مخالفین تزجر و اخروی تخویف ہو، کم چې سرمایه دارو دلته دغه سرمایه دارو ته چې هغوی کعبه نړوله هغوی ته دنیوي تخویف دی۔ څنګه چې هغوی تباه شو، اوس د قریشو سرداران د هغې نه خبر دی، الله به دې هم داسې تباه کړي، ولې هغوی مخالفت کوي د حق۔ دارنګ هلته د دنیا پرستۍ د وجې نه د حق پرست سره مخالفت ذکر شو، پیسې ورسره جي ډېرې وي، انما له اخلده، هغه دغه نظریاتو الذي جمع مالا وعدد والو کنه، دلته دنیوي اقتدار د وجې نه د حق سره مخالفت ذکر دی، چې مشر دی دا نواب صاحب دی یا بل څه وجه ده دی د حق مخالفت کی په دې وجه۔ سورۃ الہمزہ کی منکرین دا پر زجر و تخویف ہو، دلته تخویف دنیوي دی، خو د هغې یو نمونه هم پیش کړي چې د کعبة الله بېعزتي چا کول غوښتل، نو هغې انجام څه شو۔ شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ آغی لکی تزہید فی الدنیا کے بعد سورۃ الہمزہ میں تخویف اخروی بیان ہوئی ہے، اب اس صورت میں تخویف دنیاوی کا ایک نمونہ ذکر کیا گیا ہے۔ دنیاوی مال و منال اور جاہ و جلال پر مغرور ہو کر ایمان و توحید کے مرکز کو مٹانے کی کوشش کرنے والوں کو مٹا دیا جائے گا۔ دنیا اور آخرت کے عذاب سے بچنے کی صرف یہی صورت ہے کہ سورۃ العصر میں بیان کردہ 4 اوصاف اپنے اندر بھر لو۔ ربط و خلاصہ دغه سے شیخ لکی حسن الکلام کے دعوت صورت وسیع د دنیوی اقتدار په وجہ د حق نه مخالفت کوونکو ته دنیوي تخویف او د الله د نومونو یو نوم ذکر دی رب، هغه توحید د اثبات لپاره ذکر کیږي۔ دا اول صورت د اقتدار په نشه کې د حق نه انکار کوونکو ته زجر، خلاصه به د مضامینو په دې طریقه باندې اصحاب الفیل په واقعه باندې تخویف ورکول، مکمل صورت تخویف دنیاوی باندې پروت دغه دی، ایو واقعه ذکر کړی ده پکې، علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، لیکن نور څه مضامین پکې داسې نشته، بس دا ته معلومیږي چې د شعائر الله توهین څوک کوي که نه هغه دایمي ذلیله الله والا ذلت والا عذاب ورکړي، همیشتن ذلت والا، دغه د دې آسان نچوړ دی۔ نو موږ داسې ویلی شو چې په اول کې د اصحاب الفیل د عذاب عظمت شان ذکر دی چې الله ولې څنګه شاندار عذاب ورکړو په اول آیت کې، بیا د هغې د مکر د بربادۍ ذکر دی دویم آیت کې، او بیا د هغې د عذاب تفصیل دی په دریم و څلورم و پنځم آیت کې۔ علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، علم تر آیت خبر نے تا سوچ نه کړي کیف فعل چې څنګه کار کړو ربک ستا رب
بے اصحاب الفیل هغه اتیوالو سره هغې سره څنګه کار کړو. دی اول آیت کې اصحاب الفیل واقعې ته اشاره ده. واقعه دا وه چې د یمن والی ابرهه بن صباح نصرانی د حبشې نصرانی بادشاه د خوشحالولو دپاره په صنعا یعنی یمن کې یوه دنګه بنګله کنیسه جوړه کړه. بنګلې په شکل وه خو وه عبادتګاه وه عیسایانو. او د هغې د حج کولو ته خلک روبلل او د مکې نه خلک منع کول چې هلته مه ځئ. نو تفسیر طبري لیکي چې یو عرب د غصې نه په هغې کې دغه اودس ماتې وي وکړو. او بل روایت کې دی چې ځینې عرب تاجران د تجارت دپاره هلته تللي وو، نو دوی پخلي دپاره دغې ته نږدې اور بل کو. نو ناڅاپه سیلی وچلېده او دغه اور یې د بنګلې خوا ته یوړو. هغه اوسېدله اور ولګېدو. نو ابراهیم په دې باندې سخت غوسه شو چې ښه دا وګوره زما د هغې بېزتي کړې او د کعبې د روانولو قسم یې وکړو چې دی له به د سر خورم. او په دې نیت خپل لښکر سره په اتیانو فیلانو باندې هغه مکې ته راغی. سور پرې راغی. کله چې د منا او مزدلفې ترمنځ هغه محصر وادۍ ته نږدې شو که نه میم حی سین ری نه الله پې توتکر کې مرغان رولېږل چې د هغې په پنجو مخکو کې کاڼي وو. هغې په دې باندې ورول وی ورول پې د دې بدنونه زرې زرې شول او بدبو یې شول غوښلېدل هغې سره. تفسیر قرطبي دلته دغه تفصیل کړی. ځینې روایاتو کې دي چې دا واقعه د نبي سلم د پیدایش نه 50 ورځې مخکې تېره شوې. نبي سلم په عام الفیل کې پیدا شوی. اتیانو دا واقعه چې کومه شوې وه که نه 572 عیسوي غالبا 571-72 عیسوي جوړېږي. دا هغه وخت کې دا واقع شوی. د دې ډېرې وجې نور هم کیدی شي لکه چې هغې اخوا دا بل دغه ولې جوړو بلډینګ ځکه ډېر خلک حج ته ځي ډېر تجارت په هلته د هغې کېده ډېره پیسه هغه ځای ته غونډېده که نه. د اکنامي کلي وجې هم وې معیشت وجې یې ځان ښه کو. علم تره کې خبرې دي دې کې بعضې خلک غایت استدلال کی د هغې جوابونه زده کړي. اعراب 30 سورة من القرآن الکریم ابن خالوی کتاب دے دا 370 ہجری کے دے وفات 980 عیسوی. حسین بن احمد بن خالوی ابو عبداللہ هغه وچت هم قرآن کې علم ترا خطاب کړی شوی قرآن کې کنه د دې نه د سترګو لیدل نه دي مراده چې 50 سره د نبي سم د پیدایش نه مخکې واقع شوی او غلیدلې. نو مطلب ویدا شو بعد خلک وی جوړ غاضر ناظر ده کنه. نو ابن خالوی لیکلی کل ما فی القرآن من لم ترى فمعناه علم تخبر. آیا اے نبی تو ولې خبر نه تا ته ولې پته نشته علم تعلم ليس من رؤية العين كقوله تعالى علم تر الى ربك كيف مد الظل. دا ویرا څه دی ته ګورې نه خپل رب کارون ته نه ګورې چې څنګه هغه سوري اوږد کړی دی. دا معنی خو نه چې ته خپل رب ته نه ګورې نو تا رب ته ما او تا کتلی دی څه لیدلی هم دی. بل ځای کې هغه لیکي دغه صفحه 75 کې لیکلی صفحه 191 کې بیا لیکي وکل ما فی کتاب الله لم تعلم معناه ولم تخبر فهو من رؤية القلب والعلم لا من رؤية العين. دا د سترګو کتل خو نه دي مرادو. نعلم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل تفسیر البسیط لیکي د خلکو غزا کول د بیت الله خلاف وقصدوا تخریب الكعبة من الحبشة اراده کړو د حبشې نه روانو چې کعبه دا مونږ نوړو. فیل خو مشهور زناور د خلک په یعنی افیال جمع راځي او کم سړی چې چلی نه سایس ہوته وي که نه دا عربو د پر ډېر ناشنا و. عربو کې چونکې دا پای نه که نه هلته علاقه ګرمه ده که نه علاقه ګرمه ده بهده یو پکې میخه نه پای یو پکې اتی نه پای. دا ډېر وروستو دلته کې مواهب الرحمن ډېر ښه وضاحتونه کړي. تفسیر مواهب الرحمن مونږ چونکې د دوه باندې فوکس کو نو نور له بیا زه ګوتې نه وړم. دا ډېر وروستو عربو ته راوخته شوی دی اضافې راګرځېدل چې دا سب شی دی. ستا رب یې څه کړو اتیانو والو سره
علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، کیا تو نے نہ دیکھا کیسا کیا تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ؟ علم ترا یہ تخفیف دنیاوی کا ایک نمونہ ہے، رویت سے رویت بصریہ مراد ہے یہ کہتے ہیں، اور وہ علم سے کنایہ ہے اور استفہام تقریری ہے۔ واقعہ فیل کی خبر آپ تک تواتر سے پہنچ چکی تھی اور آپ کو اس کا علم تھا۔ یہ واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے سال میں پیش آیا۔ نجاشی شاہ حبشہ کہ ایک حاکم ابرہہ نے نجاشی کی خوشنودی کے لیے صنعاء میں ایک نہایت ہی عالی شان گرجا تعمیر کرایا۔ اس میں دنیا کا اعلیٰ درجہ کا سنگ مرمر استعمال کیا گیا، پتھر سونے کے نقش و نگار سے مزین تھے۔ گرجے کی تعمیر مکمل ہوئی تو اس نے نجاشی کو لکھا کہ اس نے آپ کی خاطر ایک ایسا عالی شان گرجا تعمیر کیا ہے کہ آج تک دنیا میں ایسا گرجا تعمیر نہیں ہوا، اور جب تک میں حج کے لیے سارے عرب کا رخ اس گرجے کی طرف نہ پھیر دوں اس وقت تک میں سکون سے نہیں بیٹھوں گا۔ چنانچہ ابرہہ نے بیت اللہ شریف کو مسمار کرنے کے لیے ایک عظیم فوج تیار کی اور صحیح تر روایتوں کے مطابق محمود نامی ایک ہاتھی کی قیادت میں مکہ مکرمہ پر حملہ کر دیا کہ متبہ نے جو شروع اگر محمود نمو۔ پہلے اس نے مکہ والوں کے بہت سے اونٹ اپنی تحویل میں لے لیے، جن میں عبد المطلب کے 200 اونٹ بھی شامل تھے۔ عبد المطلب خپل نوم شیبۃ الحمد اور سوکوی عامر دے، دوڑ نمونه شیبۃ الحمد عامر، عبد المطلب د خپل نوم نه دی۔ عبد المطلب ابرہہ کے پاس گئے، اس نے پوچھا، ابرہہ نے پوچھا آپ کیسے آئے ہیں؟ انہوں نے فرمایا میرے اونٹ واپس کر دو۔ ابرہہ نے کہا افسوس ہے تم اونٹوں کی واپسی کا مطالبہ تو کرتے ہو مگر خانہ کعبہ کے بارے میں کچھ نہیں کہتے ہو، جو تمہارا اور تمہارے باپ دادا کا دین ہے اور میں اسے ڈانے کے لیے آیا ہوں۔ اس پر عبد المطلب نے کہا انی رب الابل و ان للبیت ربا سیمنعہ، میں اونٹوں کا مالک ہوں اس لیے ان کی واپسی کا مطالبہ کر رہا ہوں، اور خانہ کعبہ کا بھی ایک مالک ہے وہ خود اپنے گھر کی حفاظت کر دے گا۔ اس پر ابرہہ نے کہا ما کان لیمنع منی، مجھ سے اس کو نہیں بچا سکے گا، سوچتا دینا چھ زمانہ دا بچ کی اسو اگر دا سے دم نے دے چھ زمانہ دا کعبہ بھی بچی، خبر دا مطلب۔ عبد المطلب نے جواب میں کہا انت وذاکا، تپوشا آغا پوشا، اچھا زور آزمائی کر دے کو، تپوشا آغا پوشا کہنا انت وذاکا۔ ابرہہ نے ان کے اونٹ واپس کر دی اور بیت اللہ پر حملہ کر دیا۔ ہاتھی بیت اللہ کے نزدیک جا کر بیٹھ گیا۔ شیخ بھائی کتابوں نے لکھی جب محمود لبے کعبے تمخ کے کے بناستو چبل خبے لمخ کے منڈ بے والا بیا تبا خواہ بنتو۔ انہوں نے ہر ممکن کوشش کی مگر نہ اٹھا۔ جب اسے واپس یمن جانے کا اشارہ کیا گیا تو فوراً چل دیا وہ ہاتھی محمود۔ جب اس کو دوبارہ بیت اللہ کی طرف پھیرا گیا تو وہ پھر بیٹھ گیا۔ فرمایا یہاں پر آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے ہاتھی والوں کا کیا حشر کیا۔ یہ واقعات تفسیر روح المعانی اور قرطبی میں قرطبی سے انہوں نے نقل کی ہے۔ علم یجعل کیدہم فی تضلیل، علم یجعل وی نکسو کیدہم چل داغی مکر داغی فی تضلیل، ناکامہ گمراہ مانا نہ دسی وی داغی آغا مکر ناکامہ نکو آغی چے کمپلیننگ کرو اللہ والا آغا پیل نکسو۔ وارسل علیہم طائرا ابابیل، وارسل علیہم راوی لگل پدی باندے طوین مارغان ابابیل دا ابابیلو تو تکن کو سوک داسی ہوئی مارغان پاغی رو لگل ابابیل ڈلے ڈلے رو لگل مارغان رو لگل ابابیل ڈلے ڈلے را للم ترمیہم بحجارت من سجیل، ترمیہم دغ مارغانو دیوشتل بحجارت پکانو باندے من سجیل دا پخشونا رواتکڑشونا کتکانی پاگی وشتل فجعلہم نکڑل دا آتیانو والا کعصفن پشاند وخو یا پشاند بوسو معقول خوردشو۔ قرآن سے بیل وڑ قرآن وی دا غینے سوٹا جوڑا کرا وہ گورے پیرایا انداز دا قرآن دا ہے جو گورے سپک ٹکے نوئی کعصف معقول۔
دویم نه پنځم آیت پورې په دې آیتونو کې د عذاب تفصیل ذکر دی. ها څه چلې ورسره وکړو، عذاب پرې راغی څنګه راغی، دغسې پرې راغی چې هغې باندې الله پاک کاڼي وورول او د مرغانو په ذریعه باندې چې ډلې ډلې راتلې. نه کیدهم د هغې مکر څه د کعبې د نړولو لپاره د دې مکر او اتیانو سره الله په اتیانو سواره راوسته او لښکر ټول چاپېره جمع شو او دغه د الله پاک دی بې عزته کړل. معقول هغه ګیا دی چې وخوړلی شي. دلته دی یو سوال کړی، اعتراض جواب یې کړی دی، بیا تفسیر ختم کړی دی که ډېره نکتې دی، بس دې نه تاسو ته حل کړمه. دې ځای کې څه خلک وایي چې نه دا خو عرب ډېر بهادر قوم نه دی، دی خو ډېر دلتوب نه دی کړی چې دا دی هلته کې پټ شولو او تښتېدلو، کعبې خالي پرېښودو. نو بیا وایي چې نه دا خو اصل کې تاریخ غلط لیکلي دي، دی چاپېره پټو، دی په دې خلکو کاڼي وړولو. دا بعضې تفاسیر لیکي ښه هغه ځایونه ته ښیم چې بیا څوک په دغې لار تللي دي هغه هم درته ښیم، بیا دا تفسیر غلط څنګه دی هغې له هم راځو. اول سوال بیا جواب. سوال دی وي دا دی یو اعتراض دی، دا اکثر دا سوالونه چې کوم دي دا کشاب لیکي، بیا رازي لیکي، دغه شانتې د کشاب نه مخکې دا به ابن جریر سوالونه لیکي. فإن قیل که چېرې داسې وویلي شي سوال به ولیکي نو موږ به ورته داسې ووایو. دا طبري لیکي ښه زمونږ استاد هغه به موږ ته اکثر عبدالمحسن جمعه وي دا کشاب طرز دی. ما ورته ورځ ویم کشاب نه جي ابن جریر طرز هم دی. نو بعضې کسانو علم کې خبره نه ابن جریر زیات ما کته ما اغسته ډېر د شوق نه و، هغې هم یوه وجه وه ځان له به دویم هرې خبرې زه ریکارډینګ زما نه خوښو، به د ځان لویم یوه وجه وه د دې چې ما دا ولې اغستم. سوال دا دی چې خوړلی شوي ګیا خو په معده کې وي غې به وي که نه، ناغې سره تشبیه ورکولو څه فایده شوه؟ دا اوس فلسفیانه سوال دی، دا ټیک دی امام راضي سوال دی. جواب مراد دا دی چې دا خوراک وروستو د غوښانو خشانو په شکل کې هغه روزي که نه، هغه بدبودار او ټوټې د یو بل نه بیل وي که نه، او فصیح او بلیغ کلام کې په دې سره تصریح مناسب نه وي، یعنې ښکارې نه شو ویلی داسې. نه دې وجه نه نوم ذکر نه کړه چې موږ دله دوریا وریا بوتلل او سوټې مې کړه دله پوچی زره مې کړل دله تور سیز مې ترې جوړ کړه چې د معدې نه روزي. ما ورته وویل چې عرب داسې وایي نه او قرآن سره دا ښایي نه، قرآن خو ډېر پاک کلام دی. علم یجعل کیدہم فی تدلیل، کیا نہیں کر دیا ان کا داؤ غلط، تدلیل غلط، قید داؤ مکر. وارسل علیہم طیرا ابابیل، اور بھیجے ان پر اڑتے جانور ٹکڑیا جانور، انہوں نے جانور مانے لیے. طیر مرغ کو بھی کہتے ہیں، مرغ یعنی پرندہ. ترمیہم بحجارت من سجیل، طیر جمع دا گورے ہاں طیر باندې دوکه نشي، طیر طائر جمع دا. ترمیہم بحجارت من سجیل، ترمیہم پھینکتے تھے ان پر بحجارت پتریاں من سجیل کنکر کی. فجعلہم کعصف ماکول، پھر کر ڈالا ان کو جیسے بسکایا ہوا. ترمیہم ہر پرندے کی چونچ میں رست نشا. علم یجعل کیدہم استفہام تقریری ہے، ہم نے ان کی تدبیر بیکار کر دی. وہ خانہ کعبہ کو اڑانے کے لیے آئے تھے مگر ہم نے ان کو نہ صرف ناکام کر دیا بلکہ دنیاوی عذاب سے ان کو تہس نہس کر دیا. وارسل علیہم طیرا ابابیل، طیرن حال ہے، طیرن سے ابابیل، طیرن سے حال ہے مرغے رالے بدا سے حال کے رالے چې ډلې وي، دا مطلب ترکیب حال واقع دے. حال زمان مرغے رالے خود ڈلے رالے، اور وہ ابالتن کی جمع ہے، ابالتن بمان جماعتن، ڈلے رالے. خواہ اللہ تعالیٰ نے پرندوں کو ٹولیوں کی صورت میں مختلف سمتوں سے ان پر بھیجا. ابابیل باندې لگ فوکس کو مخا ایک تاسو دا واضح شي. ابابیل جنڈ کے جنڈ، پرے کے پرے، اس کا واحد ابیل اور ابول ہے. الابابیل جماعت فی تفرقت،
الغریبین کی لکھی الغریبین، واحدها ابیل قیاسا لا سمعان، اس کا واحد آتا ہے یا نہیں، اس کے بارے میں دو اقوال ہیں، اس کے بارے میں دو اقوال ہیں۔ اخفش کبیر عبد الحمید متوفہ 177 ہجری کے نزدیک اس کا استعمال اگرچہ گروہ پر ہوتا ہے لیکن اس کا جمع مستعمل نہیں، الصحاح میں لکھا ہے۔ یہی رائے امام ابو عبیدہ کی بھی ہے، امام ابو عبیدہ مجاز القرآن والے کی، وہ بھی لکھتے ہیں جماعت من تفرقۃ جاءت الطیر بابل منہا ہونا وہا ہونا ولم نرى احدا یجعل لها واحدا۔ اخفش کہتے ہیں، ایک اخفش کبیر تھا نا، اخفش لکھتے ہیں عرب میں اس کا واحد مستعمل ہے، مگر اس کا واحد کیا ہے، اس میں 3 اقوال ہیں۔ کوئی کہتا ہے ابالتن ہے، یہ ابو جعفر رواسی کہتے ہیں، کسائی کہتے ہیں، کسائی علی بن حمزہ اس کا نام ہے، کہ اس کا واحد ابول ہے، یہ لیس من کلام العرب و لسان العرب و تفصیل کبیر میں یہ وضاحت ہے۔ فرا کہتے ہیں، تیسرا قول یہ ہے، فرا یحییٰ بن زیاد بن عبداللہ بن منظور الدیلمی، فرا اس کا واحد ایبالتن ہو سکتا ہے، ایبالتن، 3 اقوال ہے اس میں۔ علم یجعل کیدہم فی تدلیل والمعنی فی تدلیل عما قصدوا له من تخریب الکعبہ ضلل کیدہم حتی لم یصل البیت وإلی ما ارادوہ بکیدہم، یعنی انہوں نے جو پلاننگ بنائی تھی نا، جس کا ارادہ کیا تھا اللہ نے اس کو ناکام کر دیا، یعنی یہ کعبہ کو ڈھانے آئے تھے، اللہ نے ان کو ناکام بنا دیا، یہ کعبہ تک پہنچ ہی نہ سکے۔ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ، اور ان کے اوپر بیچ دیے پرندے جھنڈ کے جھنڈ، ترمیہم بحجارت من سجیل، ترمیہم پھینکتے تھے وہ پرندے ان پر، بحجارت پتھریاں، من سجیل کنکر کی، ترمیہم ہر پرندے کی چونچ اور پنجوں میں سخت مٹی کا ایک ایک سنگریز آتا جسے وہ ان پر پھینک رہے تھے۔ سجیل بعض کے نزدیک سنگ گل کا مورب ہے، ہاں نمنگ ویسے عمدہ سے سنگ گل، سنگ گل نہیں دا یو بلکہ ننوتے دا عربو تا لفظ ترے دینا سجیل جوڑ شے دا سنگ گل، گل خٹے تا ہوئی کنا، گل خٹے تا ہوئی ٹکرے نہ دے دا ٹکرے، سنگ گل سنگ کانی تا ہوئی گل دا اکثر دے غزل مدلو کے اردو کے بمنگ لسم کے پڑھاؤ دائی کے رازی آب و گل، خلے کو آب و گل ہوئی، آب و گل دے دا گل خٹے تا ہوئی، اردو ٹولہ شرمے دے دا اس خیر خیریت دے نرو لے گل پدی من فجعلہم کعصف ماکول، سنگ مرمر سنگ گل کا مورب ہے، سنگریزے ایسے زور سے برس رہے تھے کہ سر میں لگتے اور نیچے سے جان نکلتے، اور ساتھ ہی ان کے گوشت کے ٹکڑے بھی اڑ جاتے، بس ٹھمپم کونتا کاروے کو سڑی سنگراشی ہوتا سی وین بولی کنا دین با پورے وطلو خوش دن با پورے وطلو دیسر بے دین نستبے۔ فجعلہم کعصف ماکول، فجعلہم نکل دی پھر کر ڈالا ان کو جیسے بسکائے ہوا، یہاں تک کہ ان کو مویشوں کے کائے ہوئے چارے کی مانند کر دیا، اب رہا کو اور اس کی لشکر کو مویشیوں کے کائے ہوئے چارے کی مانند کر دیا، ذرے ذرے گلوین استل دلا خلقو نے دل سوٹا جوڑا گلوئی داخل کیا دی داخل کیا دل دا سے کخا نالتے نستی ہو کنا ذرے ذرے شو لگی دا سلام، ان کے بدنوں کے اجزاء و اعضاء اس طرح چور ہو گئے، چورا ہو گئے جس طرح مویشیوں کا بچا ہوا چارہ۔ اے جعل اللہ اصحاب الفیل کورق الزرع اذا اکلته الدواب فرمت به من اسفل شبہ تقطع اوصالهم بتفرق اجزائه، دی ٹوٹی ٹوٹی شو کنا تشبیہ دے سر پدا کے وجہ ور کڑے خادر دا اس نمام باز خلق ہوئی چی دا اصل کی عربو دا چرکڑو دا تفسیر حبیبی کے دا خبر موجود دا یہ بانے ما بیالتا قبل تیسیس کے تنقید لگے دے
ما په دغه باندې چونکې مقاله وه، یوازې تفسیر حبیبي نو، جهود الشیخ حبیب الرحمن فی التفسیر، دا ما د امفل د مقالې عنوان و، جهود الشیخ حبیب الرحمن فی التفسیر. مولانا حبیب الرحمن صاحب کی تفسیر خدمات دا پښتو نه بیا مار بیا تا کړو، هغې کې دي خو هغه ډېر وروستو سړی دی که نه، د هغه نه مخکې دا چې هغه د چا تلخیص کو که نه، مراغي دی او منار دی او هغې هم دغه کي، خو منار کې ګوره اخري سپاره نشته، محمد عبده ورته وایي، د هغه بیا ځان له دغه میلاویږي. نو تفسیر صغیر قادیانانو تفسیر دی، قادیانی تفسیر دی، تفسیر صغیر دی، دغه یو کبیر دی. نہ آگے کہ اگر دیکھو آتے رہتے یہ فقرہ تقلیب نسبت کے طور پر استعمال ہوا ہے، جیسے کہتے ہیں پڑنالا چلتا ہے یا نہر چلتی ہے، دادے دو کا کئی، حالانکہ نہ نہر چلتی ہے نہ پڑنالا بلکہ پانی چل رہا ہوتا ہے، دم تپت ردے دم کار نہیں رہا. اس لیے ہم نے یہ ترجمہ نہیں کیا کہ پرندے صاحب الپیر پر پتھر مارتے تھے، بلکہ یہ کیا ہے کہ ان کے گوشت کو وہ سخت قسم کے پتھروں پر مارتے تھے، بلکہ ان کے گوشت کو وہ سخت قسم کے پتھر اگیے کاؤن لڑا چولا خلق کو اور نوچتے تھے، کم خاطر تھے، کیونکہ یہاں ترمیہم بحجارت آیا ہے. عربی زبان میں با کے معنی علاقے بھی ہوتے ہیں، پس لفظی طور پر عربی کے لحاظ سے یہ ترجمہ ہو جائے گا کہ وہ ان کو پتھروں پر مارتے تھے، اور یہی ترجمہ ہم نے کیا. چیلے وغیرہ جب مردوں کے گوشت کھاتی ہے تو اس طرح کہتی ہے کہ پہلے مردے کی ایک بوٹی اٹھا کر لے جاتی ہیں، پھر پتھر پر بیٹھ جاتی ہے، پھر چونچ سے اس بوٹی کو پکڑ کر بار بار پتھر پر مارتی ہے اور پھر کہتی ہے. غالباً اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ اگر بوٹی کو مٹی یا ریت وغیرہ لگ گئی ہو تو اس کو دور کر دے. دعوت آگے بکوردہ کی کان کی گنو. پرویز لگی مفہوم القرآن کے غلام احمد پرویز دپور نم یہ غلام احمد قادیانی دے، یہ غلام احمد پرویز دے. خلق بدے مجھے پرویز ذکر کو نہ خلق کو جو جنت پرویز مشارف یادی دے پسا کے دے سڑے پتہ نہیں ہے. اکثر خلق دا فرق باطلہ علم نہیں سجدہ سوک تیر دے بانی سوک پرویزیان منکرین حدیث حجت نہ منی اوس مرد 86 لگ بھگ پر نیٹ باندې ټول درسونه پراتی دي، کاډا غونډه سړی دی، ټول قرآن ویډیو کې پروت دی، ما ځای په ځای اورېدلی دی، وی سی آر پکې مړه ته ریکارډینګ شوی، غټه عہده باندې و پاکستان کې، په غټه عہده باندې و، دنیا ډیګری و سره. پرویز لکھی مفہوم القرآن کے جلد 3 صفحہ 1484. انہوں نے پہاڑ کے دوسرے طرف ایک غیر مانوس خفیہ راستہ اختیار کیا تھا کہ وہ تم پر اچانک حملہ کرتا ہے، لیکن چیلوں اور گیدوں کے جھنڈ جو عام طور پر لشکر کے ساتھ اڑتے چلے جاتے ہیں، کیونکہ انہیں فطری طور پر معلوم ہوتا ہے کہ انہیں بہت سی لاشیں کھانے کو ملیں گی، ان کے سر پر منڈلاتے ہوئے آ گئے. قادیانی ہو خبر ہے والا کہنا. اور اس طرح تم نے دور سے بانپ لیا کہ پہاڑ کے پیچھے کوئی لشکر آ رہا ہے. یہ ان کی خفیہ تدبیر تشت ازبام ہو گئی، چنانچہ تم نے پہاڑ پر چڑھ کر ان پر سخت پتھراؤ کیا. ادھر دو تم نے پہاڑ پر چڑھ کر ان پر سخت پتھراؤ کیا، اور اس طرح اس لشکر کو کائے ہوئے بس کی طرح کر دیا، یعنی ان کا کچومر نکال دیا. مفہوم القرآن کے امین حسن اصلاحی سے لے گی تدبر قرآن. اب آخر میں بتایا کہ اس لشکر جرار کے تباہ کرنے میں کتنا حصہ عربوں کا تھا اور کتنا قدرت کا. فرمایا کہ تم ان کو پتھروں اور کنکریوں سے مار رہے تھے، تم تم ان کو پتھروں، پس اللہ نے ان کو کانے کے بس کی طرح پامال کر دیا. یعنی اس لشکر جرار کے مدافعات نہایت کمزور تھی، نہایت، لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی غیبی تائید سے تمہاری یہی کمزور مدافعت اتنی مؤثر بنا دی کہ وہ کانے کے بس کی طرح پامال ہو کر رہ گئے. رائم دخل کو ہو رہے تھے ما تخبر تحقیق ہم پیش کرتے دین علاوہ ماتا تفسیر حبیبی پختو کے اول تفسیر سن 44 کی چاپ شوی اغم دا خبر لیکلے دا چا کتی ماذا بگم نے درسی دلی ودا خدا عرب و دا غیرت خلاف تا پوشوی بہر کے جواب دا دے وہ رخا زبطا دا لن جواب ہوگا ما دا دے خوڑے تفصیلی خبری کے غیر امرازو قرآن سی ویلی دی قرآن ترمیہم ویلے کہ ترمونہم ویلے تاسو سر پناہ ہوئے تاسو نندر جی تاسو امتا اکل خی اراغلی تفسیر لکے ترمونہم ویلے کہ ترمیہم ویلے
ترمونهم صيغه د چا د پر دی او ترمیهم صيغه چا د پر دی دومره خو به استایل می کنه. دغه جواب شو. پادش تاریخ نو دی جواب کوي سورۃ الفیل میں اصحاب الفیل کے جس واقعے پر صرف سے خلف تک اتفاق اور اجماع ہے. ټول خلق داوی چې اتیانو باندې وړي مرغے اللہ ڈلے ڈلے راوستے اور بابیل ڈلے ڈلے. اس کا خلاصہ یہ ہے کہ یمن کا ایک متعصب باہر کے آگے نظام ایک متعصب عیسائی حکمران ابرہا 60,000 کا لشکر لے کر خش پہ تذرم ہاتھیوں کے ہمراہ خانہ کعبہ پر حملہ آور ہوا تاکہ اسے مسمار. قریش مکہ اتنے بڑے لشکر کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، اس لیے اس مکہ پر قریب کے پہاڑوں میں چلے گئے. تغرون نے دی تماشا کرے رکھا. جب وہ لشکر مزدلف اور منا کے درمیان وادی محصر میں پہنچا تو اچانک ایک طرف سے پرندوں کے جھنڈ نمودار ہوئے. ادابا منگور دل چے دریاب د طرف نہ روان شو. بحر عرب نہ بحیر عرب نہ داغه طرف نہ داغه کنارے نہ لوتیو. تو اچانک ایک طرف سے پرندوں کے جھنڈ نمودار ہوئے جنہوں نے اس لشکر پر سنگریز اور کنکروں کی بارش کر دی. اس کے نتیجے میں ہاتھیوں سمیت پورا لشکر تباہ و برباد ہو گیا. اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کاملہ سے خانہ کعبہ کی حفاظت فرمائی اور ابرہا کا منصوبہ ناکام بنا دیا گیا. یہ واقعہ اسی سال پیش آیا جس میں رسول اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی. تمام مفسرین کے اس اجماعی موقف کے برعکس مولانا اصلاحی اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں کہ تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے خداوند نے دا ٹھیک بائبل نہ متاثر دے ای کم دا الفاظ دی خداوند کله پیغمبر د لپاره په استعمالیږي اور کله به الله د لپاره په استعمالیږي. تو دا څنګه چلے؟ ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ ان کی چال بالکل برباد نہ کر دی اور ان پر جھنڈ چڑیاں نہ بیجی. تم ان کو مارتے تھے سنگ گل کے قسم کے پتھروں سے، بالآخر ان کو اللہ نے کہے ہوئے بوس کی طرح کر دیا. عملی دے ډېر دوی تفصیل دغه بیا ځان وګوره ای که ځنه شمت لے د معنی کې ترمیهم کې دا کاته کړی ده دا ترمونهم بیا پکارو چې دیس وی کنه نو استاد معنی دا پر ترمونهم پکارو دا وګوره بیا ځان ډېر انټرېسټینګ سیز دی. تاسو وای عربو دا تاسو وای چې موږ تفسیر د غلطونو څنګه بچیو کنه دا سيزونه وګوره. دا د کلام عرب خلاف هم دي تری دي ها ځکه چې عربو په خپل شعرونو کې هم ذکر کړی دی چې ابراهه په لښکرو باندې د کاڼو په ذریعه باندې باران شوی دی هغه تباه شوي دي. قبیله خثعم دیم څه په دې موقع باندې یو موقع باندې د ابراهه د لښکر رهنمایي کړې. د شاعر دی د دې قبیلې شاعر نفیل بن حبیب بلوغ العرب جلد 545 هغه وی حمد الله اذا ابصرت طيرا زدا الله حمد ما چې کله ما دغه مارغان ولید مرغه وخفت حجارة تلقى علينا او زپټ شم دغه کاڼونه چې پای په مونږ باندې کم کاڼ را غورځولم. عبداللہ بن قیس دے واقع بیان کی کاده الاشرم الذي جاء بالفيل فولى وجيشه مهزوم واستحلت عليهم الطير بالجندل حتى كأنه مرجوم. اشرم ابرهه چې دی ابرهه بن اشرم د خپل نوم دی هغه چې کماتیانو سره راغلی و کنه کاده کې د اشرم کنه هغه کم چل چې جوړ کړو کنه راغلی و نه هغه فوج شکست خوړو او شای کړه وې دانګل واستحلت عليهم الطير بالجندل حتى كأنه مرجوم. کانو په مرغو باغی باندې بارانو کو حالت داته شو چې گویا غیر سنگسار کو كأنه مرجوم. صحابہ کرام د دې څه تفسیر کی صحیح بخاری حدیث ان الله حبس عن مکة الفیل د دې په شرح کې حافظ ابن حجر اسقلانی د ابن عباس نے خدا یو قول نقل کی جاء اصحاب الفیل حتى نزلوا السفاح دیگی ودی دی رشی ودام یوزے دے موضع خارج مکہ جہت طریق الیمن دے یمن پلا رکے فاطمہ عبد المطلب فقال ان هذا بیت اللہ لم يسلط علیہ احد دادا اللہ کوڑ دے یہ اللہ کا گھر ہے اللہ تعالیٰ نے اس پر کسی کو تسلط نہیں دی ہے. قالوا لا نرجع حتى نهدمه تو انہوں نے کہا کہ ہم تبھی واپس جائیں گے جب اس کو گرا دیں گے. وہادیوں پر بات ہو گئی بار کے فدع اللہ الطیر الابابیل فاعطاها حجارة سوداء فلما حادتهم فما بقى منهم احد الا خذته الحقہ. بار کے فتح الباری جلد 12 صفحہ 207 کتاب الدیات کتاب 87
باب 8 حدیث 6880۔ تو اللہ تعالیٰ نے پرندوں کے جھنڈ بھیج دیے، ان کو سیاہ کنکر دیے، پھر جب وہ لشکر کے پاس پہنچے تو انہوں نے ان پر کنکر برسائے، ان پرندوں نے، جس سے وہ سب مر گئے، اور جو کوئی بچ گیا تو اسے حق کا یعنی جلد کی بیماری نے آ لیا، جس سے اس کا جسم کا گوشت اس سے الگ ہو کر گر جاتا، غوخے بتے پرے ہوتے کسوک دغه دے بچے کا نا رست پاز مرگ ترے دے چیز پوٹی بتے پرے ہوتا لو کترا غوخه بتے پرے ہوتا۔ دے تاسو په غلطو باندې ورسېدل مفسرینو، دا سټرانګ غلطۍ دي کړي دي، ترمیح مې بیا ترمونه هم پکارو دا چې سری کړي دي، نو دې ته خیال کوئ۔ گورے ہوتا بیا لفظی معنی تھا۔ علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، آیت خبر نہیں تاسو تو سوچنے کہ کیف فعل جسنگا کار کړو ربک استار باصحاب الفیل اتیانو علیہ السلام، علم یجعل کیدهم ولن نیک و نگرزو کیدهم چل داغی مگر داغی فی تدلیل ناکاما، داغی غم کرے ناکاما نہ کو، فیل نہ کو، اپلیننگ ولا ڈسمس نہ کو، وارسل علیہم ولی راوین لگل، دا پا مخ کی علم بانے تفتخا، ولی راوین لگل علیہم پاغی بانے توین مارغان بابل ڈل را لگلی نوسو بالکل را لگلو، ترمیہم بحجارت من سجیل، دغی مارغانو ترمیہم وشتل دغا خلقو دغا ابرہاو دغا لخکراتیان بحجارت پکانو من سجیل دا پخونا دا رتو کانونا ٹکری، فجعلهم کعصف ماکول، فجعلهم نکرل دغی مارغانو کرل دغا خلقو دغا فوج کو کعصفن پشان دبوسو ماکول خورلشو، ذرہ ذرہ کرل تسنسول۔ سبحانک اللہ۔